بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو. نن راشد خان یو ځل بیا وزلید په بیگ بیش لیگ کې. که څنګه دوستان تاسو پته ده راشد خان ډیر په زړه پورې لوبې کوي بیگ بیش کې. نن یو بله لوبه وشوه د اډلاید سټرایکر ویس سپیرت په نامه باندې چې کوم ټیم دی دوستانو دوی دواړو په منځ کې یوه لوبه وشوله. چې کله اډلاید سټرایکر دوستانو پایله بیټنګ وکړو په شل اوورونو کې په شپږ لوبغاړو په سوځېدو سره یو سلو اته دېرش رنځونه وکړله چې په هغې کې دوستانو زیاتې منډې چې کوم دي هغه ویدر لیټ په نامه باندې شپږ پنځوس منډې دي لوبغاړي جوړې کړلې. همدغه دوستانو چې په اووم نمبر چې کله راشد خان راغی نو په دریو بالونو باندې پنځه رنځونه جوړ کړل او یوه څلور ورځې په کې هم ووهله. نو یو سلو او اته دېرش ټارګېټ یې مخالف ټیم ته ورکړو. دوستانو دغه بل ټیم چې کوم و پیرت په نامه باندې دغه چې کله دوی اول سر ډېر ښه نه وو خو بیا لوبغاړي په پیچ باندې ودرېدل او همدغه رنګ یې مقابله یې وکړه دوستانو. خو بدبختانه چې د افغانستان راشد خان ټیم اډلاید سټرایکر دغه لوبه وبایلله او دغه لوبه چې کوم دی دغه مخالف ټیم دوستانو په یو بښنه غواړم په څلور ویکټو دغه لوبه وګټله. دوستانو لکه څرنګه چې دغه شپږ لوبغاړي د مخالف ټیم اوټ شوي وو په دې کې درې غټ لوبغاړي راشد خان اوټ کړي وو او په څلور اورونو کې شل رنځونه ورکړي وو. درې غټ لوبغاړي اوټ کړي وو. نو ډېره په زړه پورې خبر دی دوستانو چې راشد خان د دنیا په ګوټ ګوټ کې ځلیږي. الله دې وکړي چې هر چکته وځلیږي. دوستانو دا وه زموږ د نننۍ ورځې ویډیو. که چېرته تاسو ته زموږ ویډیوګانې ښې لګېږي نو مهرباني وکړئ زموږ دا چینل در سره سبسکرایب کول.